Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Nanani chikam topic te agade asthma. Saida khoda de topic de start kulu namakh ki yo bul shiz che de no agaz pata so aridal gwalma jo aga dir zaruri de aga se shiz de aga tas waore asthma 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 da نوم بدا یو سالور پیری چې دین او اوریدلی چې دې کې دې سه لګیا دی او اسمان اسمان کوي خدا دې اسمان نه یاري دا دی وی ازما سو یو ازما دا مونږ چې وایو کنه چې دا کس د استما بیمار دی نه دا اصل کې استما نه دی دا ازما دی ډیر خخ کسان ډیر په اعلی تعلیمي یافته کسان چ هغه دې د سوي دې ته وي استما دا استما نه دې دا څه شي دې دا ازما نه نورم به خو چې کله یو شي په انګلیش کې وي نو ټیکې وایا غني می وایا زمون خو یو په پښتنو کې د ټولو نه غټه مسله ده نه کنه چې مون په پی او په اف کې چې دینو فرق نشو کولی او بیا د هغه د چینج کولو کوشش مون چې دینو نه کوم لکه لیټس سے فرند نو پرند ویل چې دې نو ته دې ته دا پرند وي مو آیا دې ته دا پرند ته چې دې نو ګور ایجوکیټډ کسې نو مو آیا سه شرموله مکاوا خدا سه چې دې نو یو بل بم د اگزامپلی چې هغه د پی په ځای چې دې نو اف استعمال او زما ذهن د چې دې نو ناراضي هغه اگزامپل او کزه دا شي ډیسکس کوم نو کې دې شي ډیر خلک به خفم شي خو دې کې د خفګان څخه خبره نشته لړته معنی او غلطي او شو ماته او کس ویل کته نه دا غلطي شو دا ټیک کزه بہت خو خوشاله شم چې الکا ما نه غلطي شو ما ټیک خو خدای دا وګوره چې کم یو شي څنګه وی اګه شان دې دې نو ورته وای صحیح ده لکه اوس په پښتو کې یو ورډ دی او زه هغه بدل کما نه به بدی نه ښکاری هغه به هغه جبه پسې چې دې نو خندا کول نه وی نو بالکل خندا کولی نړومبه برائے مهرباني چې کم یو ورډ سنگ وی اقا شانتی وای نننی ټاپک هم د ریسپیریټری ډیزیزز نه دی چې پاغه کې به موږ سوایو ازما بوایو سبا وایو ازما چې د نن نه پس وونه رم جاله کدا استما نه استما استما نه دی ازما دی پکې ټی سایلنت دی ها بس اوس خو په پرونانسیشن ډیره خبرو شو بیا مال خندا هم موجود نه راځي او خندا خلکو په ځین نه راځي ځان په ځین خندا راځي چې لکه مونږه خلکو ته هر څه خایو بینګ ټیچر چې دی نو یو ټیچر راشو هغه چې دی نو یو شیز خایو خو هغه په خپل هغه شیز چې دی نو ټیک نه وینو دا د خفګان خبرې دا مال ځان پسې چې دی نو خندار از یې ځان پسې بینګ ټیچر ما پسې خفګان نوم پکار دی او خنداوم پکار دی چې ولې یو ټیچر ما او یو کس ته چې دی نو یو شیز خیم خو چې غلط یا وته خیم خو خیر سکول شو مونږ ته په ځان کې چینج راوستل دا ډیر ګران کار دی او کس ته دوی لکه تا کې دا شیز چې دی نو ماته څه داسې څه ټیک نه ښکاري نو که هغه ته تا دا خبره وکړه کنه نو به ټیک د سره جنگ لګی وروره ټیک د سره جنگ لګی ته څوک یې چې ته ماته چې دی نو دا خیو چې لا بیا استاد مې او بیا داسې استاد دی چې په سرکاري یونیورسټي وغیره کې کنه نو بس بیا خو خیر خیریت دی سرکاري ټیچر ته تو وایه لږ شانتې چې یاره جی سر جی دا شیز خو تا غلط ویلې دی یا چې دی نو دا شیز خو داسې نه داسې دی بس مړه نو بس بیا چې د ذرا خاصه عمل کوي کنه نو بس هغه هغه ته پته ده او خدای ته چې دی نو پته هو خیر دا د ډیسکشن نه چې دی نو وړو را به شو ټاپک ته ریسپیریټری ډیزیزز کې چې دی نو آزما مونږ سره چې دی نو دویم نمبر ډیزیز دی بلکې دریم نمبر ډیزیز دی نه مخکې مونږ نو نمونیا ډیسکس کړو چې باغې کې زه ډیر زیات ټوخېدلی وم هو دین ځل مې د زړه زور نو چې نو ټوخېږم نو بس بغیر ټوخېدو چې دی دا ټاپک سٹارټ کوو اسما سے دوی لکھی کرونک انفلیمیٹری ڈیزیز آف ایئر وے گورا دو خبر پدی زے کی چھ دینو امپورٹنٹ دی انفلیمیشن ہے انفلیمیٹری مطلب دای چھ پدی کی بتا سر چھ دینو س چل کی گی لمبی کار بتا سر سی وی تب کرونک پیج نے کرونک کرونک سے دوی لکھی گی چھ ما سرا لانگ ٹائم نہ رہ روان وی او خبر دیر ٹائم ہے چھ دینو شوی وی او ایکیوٹ سے تک بھی لکھی گی ایکیوٹ بھی لکھی گی چھے آگا شارٹ ٹرم بھی مطلب زر راشی زر لاشی ٹھیک دا شارٹ ٹرم بھی
chronic matlab da che the day time na che din ta te yo disease ra sho aga ta pasi in khali chambal shida pasi aw ya che din ta pri din da da masar pa chronic diseases ke che din razi khu kata dal ta ugori mung sa wai che asthmatic patient chi aga ba chronic ki dwa ma khabar che din mung ba sok la che pa gai ki bas ki gi inflammation ba ki ye inflammation ba ki gi sahi da inflammation ba ki gi us da inflammation ba pa kam se ki gi pa passage way ki ba ki gi pa airway ki ठीक है दा उस पर एयरवे के पर कम जे की गे पर ब्रोंकाइटिस के ठीक है दा और दा खबर जमा बख्याल जिस तरह पर बुक के हमम चे देनो डिस्कस शविदा छे पर ब्रोंकाई एंड पर ब्रोंकियोल्स के बता सर जे देनो से चलुशी इन्फ्लेमेशन ब उस दा खबर हम ऑलरेडी डिस्कस कर वचे आए पर ब्रोंकाई पर ब्रोंकियोल्स के जे देनो कल ता सर इन्फ्लेमेशन उशी गना نو مسئلہ سے جوڑی دی شی خوزنو بیا بیا ڈسکس کن لخو می نگواری دکا جا لینی تا تا کلیر شوی دا گورا دیکھوا چکل انتا سر انفلیمیٹری ریسپونس کی گی کنا نو دا دی انفلیمیٹری ریسپونس خدا مون ویلیو کنا چی انفلیمیشن با علی کی گی چی دا بہر نسن آسا دا سی خطرناک شیز رایشی چی از اما دا باڈی دا پارسی بھی نقصان دے وی نو اقا نقصان دے پا ریسپونس کی بدا تا سی شو کی گی یا ریسپونس پا شو کی گی دا ایمیون سسٹم و آغا ایمیون سسٹم ریسپونس تا سی ویلی کی گی انفلیمیشن ویلی کی گی انفلیمیشن کی بسی چل کی گی انفلیمیشن کی بدا سر پینزہ سائنز راہ کارا کی گی سویلنگ بھائی پین بھائی ہیٹ بھائی لاس آف فنکشن بھائی اور وارمنس بھائی صحیح نا اس پر دیز ہے کہ بچے کل تا سر انفلیمیشن اوشی کا نا اے انفلیمیشن نو دا بدا سے نیر اوشی دا بدا سے نیر اوشی صحیح نا او دا قشان دن نشے کم برونکیوز دے پا آگے کی پمچے دے نو دا سر انفلیمیشن اوشی اس آیا دا انفلیمیشن ولی کی گی سنگہ کی گی سائن اینڈ سمٹمز بس وی ٹریگر جیسے دی ڈائگنوزز ایسے دی ٹریٹمنٹ ایسے دی او بس خدا دی ٹول نہ مخ کی بیٹھوں بے ڈسکس کو ٹائپس اف آزما ٹائپس اف آزما دی تے وی لکھی گی چ سنگہ چن نمونیا ٹائپس دی دغ شانتی دا آزما ہم ٹائپس دا آزما س ٹائپ تے الرجک آزما آغا آزما چ آغا بتا سے دا الرجی دا وجی کی لک س خلق تے چ دین دا پانو نہ دا گلاب وغیرہ نی دین الرجی وی س دا وی چ کمپولن گرینز وی دا غین الرجی وی س خلق تے دا دوڑی نہ دا ڈسٹ نہ چ دین الرجی وی س خلق تے دا سیگریٹ دا سموک نہ الرجی وی س خلق تے چ دین دا پیٹرول دا دا فیول دا آئل دا نغنی گیس دا دین الرجی وی نو دا قشن تے الرجک آزما یو وی نان الرجک آزما چی اگا با الرجک نوی اگا با تا دا انفیکشن دا وجی یاس دا بلس دا وجی دا انفیکشن موسلی چی دینو دا غی دا وجی کی گی یو با بی اکوپیشنل آزما اکوپیشنل آزما دیتا بھی لکی گی چی تا پا یو کار خانا کی پا یو دا سی زی که کار که چی ال تا دا دست پارٹیکلز و هر یو شیزون زیاد تی نو دا غی دا وجی تا تا چی دینو سو شو آزما چې دین هوښوا لټس ته د لرګو په کارخانه کې کار کوي او ته چې دا کوم دوړه دا غوې نه روزي دا غوې د وجه ته آزما هوښوا صحیح ده نو دا قوم هم دا اکوپیشنل آزما کې چې دین راځي او بیا د قشان دی په دې نان الرجي کې ایکسرسایز انډیوس آزما هم راځي کله کله داسې کیږي چې اکیوټ آزماتیک اٹیک هم کیږي ته منډې وخې تیز تیز رواني صحیح ده چې ته تیز تیز رواني نستا دا د غني د برونکیولز او برونکای دا نیرو شي برونکوسپازم پدې کې چې دینو خو شنو هغه هم اکیوټ ټایپ دی خو یو درې ټایپ پکې چې دینو دا راځي ټایم نه ځای کو ډایرک راځو پیتو فیزیولوژي دا پیتو فیزیولوژي څه ته ویل کېږي چې پدې کې به وېس څه چل کېږي نو یو خو به انفلیمیشن کېږي چې هغه هم الریډي ډیسکس کړه چې تاسو به 5 ساينز راخکار شي ٹھیک دا فائیو سائنس ما په لاسٹ کوشچن په لاسٹ چیپٹر کې چې دینو دا ټاپک کې دا خبره کړې چې کارډینل سائنس ته ویل کېږي ګوره بس ځان لرو زه خدای ته نه وینم ځکه چې دا خو ستا دا ته به ټول عمر په ما باندې ډیپینډنت خو نه کنه ته به په خپل هم چې دینو سکه او په خپل کول چې دینو سدي چې ته به دینو ګوره چې آیا زه ځان څنګه را مخ کې کوم په خپل زه څنګه سټڈی وکم ته به په بل باندې ځان نه ډیپینډنت کې ته په ما باندې ځان نه ډیپینډنت کې په خپل ایز د کلا چې دینو کوا زما کار دی چې دا لږ کانسپټ کلیئر کوم ته بیا مخبره چې دینو مخ کې سټډی کوا تا ته ما د کارډینل ساينس ویلو په کارډینل ساينس کې چې کم یو کس ویډیو کتلې دا هغه لسم وال کم یو کس کارډینل ساينس راغشته دی په کومنت سیکشن کې لیکلې چې یاره دا کارډینل ساينس کارډینل ساينس دی د دې وجه ویلې کې نو چې نیو می وایا اور وی نه وی زکه چې ستاسو نقصان دی دی کې د بل چا چې دینو نقصان نشته او دا نقصان به تاسو الله پتو لري چې دغه دوله سنت او بیا بیا ست چې دینو لاړ شي صحیح ده کنه دا سړی ته دا څه پته نه لګي دا چې کله مخ کلا چې کنه بیا دا کوپړې نه دا بیا را کولې شي دی زه کې دا کوپړې بند دی نو چې کله دا کوپړې ستاره کولې شي کنه نو بیا دومره ډیره به کولې شي چې بیا به دا سامان نه راځي
صحیح نه نو دینه خدای چې کم شیز ده زه یاد کم هغه ګوره هغه ګوره هغه راځه او ډسکس کوه په دې کومنت سیکشن کې ډسکس کولی نه شي ما دې په پرسنل کې وایره دا شیز داسې دی واټس اپ زموږ ګروپ ته په هغې کې چې دی نو ډسکس کړه خو نه خیر خیریت دی او ښه ده چې دا خیر خیریت دی چې اړوي نه وي ښه اوس راځه څه ته انفلیمیشن ته انفلیمیشن چې دی دا پنځه ساینس به ما سره ښکاره کیږي کم هغه مونږ آلریډي ډسکس کړي چې کله دا انفلیمیشن وشي نو ایئر وے کنسټرکشن به کیږي ایئر وے به څه کیږي دا ایئر وے به راتنګیږي دا ایئر وے به دا به داسې راتنګ به شي ځکه چې دلته کې به سویلنګ راشي پړسوب به راشي چې کله پړسوب راشي ایئر وے به چې دی نو کنسټرکشن وشي او د دقې نه علاوه په دې باندې مونږ سره چې دی نو یو ممبرین پرزنټ دی چې هغې ته څه ویلې کیږي میوکس ممبرین ویلې کیږي دغه میوکس ممبرین به څه چل کوي دی به میوکس ریلیز کوي ٹھیک ده دی دا میوکس مونږ آلریډي ډسکس کړی هم مو چې آیا د میوکس چې دی نو څه کار وي خو دی به دا میوکس ریلیز کوي نو دغه میوکس د وجې هم بیا تا سره ایئر وے کې چې دی نو نیروینګ راتلی شي ټریپنس راتلی شي لاره بندېدی شي صحیح ده نو درې شیزونه به کیږي انفلیمیشن ایئر وے به بندېږي میوکس پروډکشن به زیاتېږي اوس پتا ته څنګه پته لګي چې یو کس ته آزما ده څه داسې ساین اینڈ سمپټم دی چې هغه به آزمیټک پیشنټ به تا ته شو کیږي لومبی ویزینګ ویزینګ څه ته ویې دې ته ویلې کیږي شپیلی ته ویلې کیږي شپیلی ټایپ آف آواز چې کم دی چې کله دې سارا بهر کوي که نه لکه ما سا واغېستې دا زه سارا بهر کوم که نه نو دا به داسې داسې آواز به ټیک ده دې ته ویز ویلې کیږي ویز وی شپیلی ته لانګ ویز ساؤنډ به وي ټیک ده او دا به کله وي دا ویز ساؤنډ به ستا په پس کې به وي دا وی ساوند به ستا وي په بریت اوټ کې چې ته کله سار را بهر کې اوس دا بریت ساوند به ګورې څنګه غوږ خو به مې نه ږدې که نه بیا پاره سټیټسکوپ استعمالېږي هغه اکثر چې دی نو تاسو ویلې درې ډاکټرانو په غاړه باندې چې دی نو وي دا صرف ګورې د ډاکټرانو د سره نه ښایي دا چې کوم ریسپیریټری تراپیست دی چې کوم نرس دی دا د ټولو له پکار دی چې هغه په دې اوږه باندې راچولې نه بلکې استعمالې یې هم دا صرف د یو داسې آله ده چې په دې باندې ته ریسپیریټری ساؤنډ اورېدی شي ته چې دی نو د هارټ ساؤنډس اورېدی شي نو مونږ اکثر وایي دا شیز چې دی صرف د ډاکټر سره دی نه دا هغه کس ته پکار دی چې کوم هغه د میډیکل سر ریلیټډ کس دی خو دلته کې مسلې ډېرې زیاتې دي هغه مسلو ته نه ځو ویزینګ دی ٹھیک ده ویزینګ به ته چې دی نو اورې ورسره به شارټنس آف بریت وي ګوره دا شارټنس ښه یاره دیږي یو سمپل یو خبره ویزینګ به اخر ولې وي ته دا کوېسچن کوه چې یاره دا ویز ولې دی شپیلې ولې چې دی نو جوړېږي نو ګوره کلم چې ته یو شیز کې پوکې ورکې یا به مونږ هغه شپیلې چې په وړوګوالي کې وال که نه نو چل به سو چې څومره به نري شیز نو پای کې به شپیلې چې دی نو ښه تیز راتلو خو چې څومره به موټا کېده په هغې کې به شپیلې چې دی نو اقا شانتی نکی ده دقا شانتی ده دی مثال هم ده چه ده پایپ چه دی ده سونه نریکی گی ده که شپیلی آواز چه دی نو تیزی دقا شانتی چه کل ده نریکی گی نو شارتنس آف برید برازی ثابت نشه اغشته او دقا شانتی کفنگ بم رازی ده کفنگ کاس سده میوکس پروڈکشن چه تاز را میوکس پروڈکشن کی گی از ده چه دی نو گن جوڑی گی تبا کفنگ چه دی نو که صحیح نه او بیا د دې یو مین ساین اینڈ سمپټم دی چې کویک ریلیف کویک ریلیف څه مطلب دی چې کله دل دل د وی ورکی کنه بده به ټیک ټاک شي ولی بیکاز دا ازمیټک پیشنٹ چې کم دی دا د الرجیکم کې دي نان الرجیکم کې دي شو اکوپیشنل کې دي نو کلیټ سات دل چې دین ډایرک علاج ور کې دل صدا سي د وی ور کې دی به بالکل ټیک ټاک شي کده نمونیا پیشنٹ دی ډایرک نه خکی خو دی ډایرک خکی دی شي واپس به بیا راځي خو اقا ټایم لا بچ دی نو سشي دی به خوش پوه شوې اوس راځه دا خو د دې چې دی نو څه شو ساین اینڈ سمپټم شو اوس ټریګر څه ته ویلې کیږي ټریګر څه ته وایي ټریګر دې ته وایي چې لیټس سے زه یو کس دی نه هغه زه تنګول غواړم او هغه په دې تنګیږي چې زه ولی دا چلو کوم نو دا د ده دپاره څه دی ټریګر دی لیټس سے زه په دې تنګول غواړم خو په دې نه تنګیږي خو چې په دې یې تنګوم که نه نو په دې تنګیږي د ده دپاره ټریګر څه شیز دی دا شیز یو داسې مومنٹ یو داسې شیز چې هغه پتا کې چې دی نو څه چینج راولي دا ته ټریګر ویلې کی صحیح نه اوس ټریګر ته ګوره ټریګر ما سره څه څه دي د څه د وجې ازمیټک پیشنټ ازمیټک اټیک راتلی شي آزما راتلی شي نو په هغې کې لومبی ما سره څه دي الرجیز دي الرجنس چې په هغې کې پولن ګرینز شو او نور چې څومره الرجنز دي لکه
سخل کو چی دینو دا پولنز نیسا دا سموک نیسا دا دوانی دا دنیا چیزونو نا غال لیڈی ڈسکس شو انفیکشنز دا وجی دا مایکرو آرگینزمز دا وجی فیزیکل اکٹیویٹیز دا وجی دیر زیادت فیزیکل اکٹیویٹی کیس تا سا بندی پتا بندی چی دینو راش او دیتا بای دا وی دا سابندی بیماری وتا ہوئی دا خبر مانا سٹارٹ کی را شو نو سابندی بتا مان رات لیشی خدا با لگ سات دا پاری بیا ختم شی ایئر پولوشن دا وجہ لکا ڈسٹ وغیرہ پا موٹر سائیکل باندے بس یو تو پا موٹر سائیکل پا پاکستان کے چکر ہوا خا او بیا دا پیخور پر انگ روڑو پا دی دے باندے چتا تتا دا آزمیٹک بیمار نشو گنا نو دا ہو نشو نو دقا نو ایئر پولوشن او ایموشنل سٹریس ہو بیا به اوس دلته کې مکه د پیریانو خبره چې دی نو راشي که نه نو مکه خبره به راشي چې یاره وي لکه دی وي په ما باندې وي څه چلو شي او یې وي څه چلو شي وي سا مې بندېږي سا مې مې بندېږي او بس څه چل دی او راباندې څه ناست دي دا دې ټایم کې چې زه دا ویډیو ریکارډ کوم که نه دا کم ټایم نه تا ته پته شته 1:48 زه دا شیز تا تا کلیر کوم دا سا ٹائم دی 1:48 او دا دا شپی 1:48 دی دا روز 1:48 نی دی دا کیمرا دا تاولی نشم گنی اس پا میں تا خولی وان چی کل تا پا اللہ بان یقینی کنا نو شیطان سا شیز دی چی تا تا بسوی چی کل استا پا اللہ بان یقینی کنا نو پیری سا شیز دی چی تا تا بسوی چی کل استا پا اللہ بان یقینی کنا نو د بل چا سم مجال دی چې ابا راشي او تا ته به نقصان در وځي او تا له به سټرس در کړي او تا له به چې دی نو ډپریشن در کړي نشته دی نو چې زه په 2 بجې باندې یوازې دلته دا شیز ریکارډ کولی شم که نه نو تا ته هم څه نه وایي نو هسې بې زه په ځان باندې ایموشنل سټرسونه مه راوله دا ایس پیریان میریان چې دی نو نه دي دا ستا د دې ځای د دې کوپړی مسله دا ټیک که ټیک به شي ها نو دغه ایموشنل سټرس دا خبره دی چې رااله اوس په بیا خبره وکړي چې بیا ډیر خلک خفه کیږي خو خفه کول پکار دي ایموشنل سټرس ایموشنل سټرس دا وجه ستا باندې سابندی راشي د دې یو بل یو زتاس ته یو دغه خیم اکثر چې دا سوي نه کنه دا چې کله سوق وفات شي یا دغه شي نو هغه باندې دا چلو شي ای دا سه ساګانی اخلي ولی د دې په شای ټول میکانیزم دی هغه ولی دی اسینګ دی اخو بیا دی یو خبره ده خو ایموشن سټرس د یو بیسټ اگزامپل دی چې دا دوی دا دا داسې ساغشته دا ولی ځکه چې په تا باندې سټرس راشي د هغې د وجې چې دی نو ایروی نیروینګ سټارټ شي چې کله ایروی نیروینګ چې دی نو سټارټ شي که نه نو د وجې دا تا ته د ساغشتو کې مسله راشي نو ته څه کې ته په زوره زوره باندې چې دی نو سا اخلي نو دغه ایموشنل سټرس یو عموم موجوهات دي ها نو دا خو ډیسکس شو چې یاره ټریګرز ایسې دي اوس به راشو ډایګنوزس ته یو ډایګنوزس مطلب دا زما په خیال دی کې نور چې دومره د لیکلو څه نشته دا ډېر ښکلې انټرسټنګ ټاپک ته دا زموږ د فیلډ ریلیټډ وم نو مال مزه راکوي په کې خبرې مغورې مینځ کې کول ځکه چې زه به راشم دلته به ریډنګ وکړم او دلته به السلام علیکم نیکسټ لیکچر کې ملاوي او خدا سي نه ته راځي دلته دا به یو فزیکل ټایپ غوندې کې کلاس کنسیلر کې ډایګنوسس د پاره پی ایف ټیز کېږي پی ایف ټی څه ته ویل کېږي پلمونري فنکشن ټیسټ څنګه چې د یو اډوکي د ماتېدو دپاره مونږ ایکس رے کوو چې دی کې معلومه شي چې یاره د اډوکي کم ځای مات دی او څومره مات دی او څنګه مات دی دغه شان دی د ریسپیریټری سیسټم ډیزیز د معلومولو دپاره ته پی ایف ټیز کې او هغه بیماری چې په هغې کې د سابندۍ بیماری ډېرې زیاتې دي نو دا غي د پاره د څه چل کې پی ایف ټیز کې پاغي کې یو ماشين دی چې ته وې سپایرومیټری ک یادې ټیک تک نه یادې اس مسله نشتا پی ایف ټیز کې بچ دی نو سپایرومیټری یو ماشين دی ته په وې داسې بکې وې سا واخل کنه نه دا بس اولی ټیک نه اوه هغه دغه کې بچ دی نو هغه پایپ غونډ کې ای کې باغ پوکي به وخې نه چې کله ته پوکي وخې نه هلته داسې لاینونه ماینونه راشي او پورا قصه دا کنه چې کله راشي نو تا ته وخیږي یاره ستا دې ټایم کې والله په پوکو مې بېخ ول نو هغه لاینونه تا ته څه وخیي هغه تا ته دا وخی چې یاره ما سره چې دی نو څه چل شوی دی ستا سا نارملي ټیک ته ته سا انکولی شي اوټ کولی شي او که نه شي پای کې بیا داسې مې چې مطلب تا دوی سا راکاږه ټیک ده هغه خیر یو لرې خبره ده خو ما یې صرف تا ته دونه پته ولګي بیا میډیکل هسټري هم هم په دې کې چې دی نو کار لري فزیکل اگزامینیشن هم هم دی دا ټول شیزونه په دې کې انوالو دي دا دې دوم په دې لیول باندې تا ته دومره امپورټنټ دي چې بس ته وپېژنې چې او زه به یو شیز معلوموم څنګه اوس راځه ټریټمنټ ته ګوره چې کله برونکای تنګیږي په هغې کې تنګوالی راځي نو د هغې دپاره یو سمپل ډرګ استعمالیږي چې هغه د وی برونکو ډایلیټر کم ډرګ ورکوي ضروری نه ده چې ته هغه وپیژنې
پایکارډیکو سټیرایډز هم دي سټیرایډز هم استعمالي کی ا ضروري نه ده چې تو پیژن خو دومره ضروري ده چې ته دا پیژنې چې آیا په ټریټمنټ کې برونکو ډایلیټرز ورکي دا برونکو ډایلیټر بس چل کی چې کله ته دا برونکو ډایلیټر ورکړې دا بدل تراشي او وې دا بدل چې کولاو شي اوس د دزج دی نه دی اگزامپل در کوم تاسو په دې ډرامو په دې فنونو کې خو بدای لیدلی کنه بجې دا سره وایي دی چې کې خلق جدین اوکی نو هغه سی دغه اصل کې انهیلری د دې په ذریعه هغه ڈراپ پارٹیکلز چې دین دن لا شي او هغه چې دین ستا په ایئر وے باندې اثر وکي او ستا چې کوم د برونکای چې کوم تنګ شوی دا د الرجیک د وجې یا وات ایور د سده وجې هغه کولو شي وقتن نو تک خیال کړی ای بدا چل کې ای بدا سی کې دا چې باقی او چې دین پف پف اوکی ای نه پس ډایریکټ ټیک شي نو دا کویک ریلیف والا خبره وا چې دلته کې تاسو سره ډایریکټ سره شي کویک ریلیف راشي صحیح نه کنه خیر و پسې دی لایف سټایل کې سیګریټ اس کې کنه او نشه تماشه کې پرې دی به غنینو سربا خوري کمانی کنه منی په دې باندې ما لري یو لیکچر ریکارډ کړی دی سموکینګ وګور چې پای کې ما خ ډیټیل سره دا خبره ډیسکس کړی دی تب لایف سټایل چینج کې کا اکوپیشنلی اکوپیشن بچ دین لک سایډ تک هغه کې بدا سي چې دین سیزن استعمالې چې تا ته هغه الرجی نه کیږي او د قشان دي چې دینو کلیټ سے ته سموکینګ وغیرہ کې هغه سموکینګ به پرې دی نو علاوه به کار کیږي غنی نه بکیږي او کته وی چې نه سموکینګ به کوم او ځان بیمارون نو کاوه کنه تانه وی الله پاک چې دینو تاسو کې ځکه چې د مول خدای پاک د جسم کم را کړی دی د دې جسم په ما باندې حق ته او د دې جسم په ما دا حق جوړیږي چې زه د هغه شی زور کم چې د فائدې چې د نقصانې هغه به ولا نه ورکو پوه شوې ها دې ځای کې خو زما په خیال چې دینو په ازمټیک پیشن کې خدای سپاتې نشو په ازمټیک ټاپک کې دا سې سشته دی نه چې هغه به مونږ نی ډیسکس کړی د دې نه بس پر راځي لنګ کینسر او دا لنګ کینسر نه بس پر ډیسکس کوو چې آیا د ریسپیریټری سیستم حواله سره اسلامي پوینټ اف ویو سره اسلام سوې اني ډیسکشن ریلیټډ ټو د ریسپیریټری سیستم یا دا سې سره غلی دی یا دا سې سپیشل ټایپ اف آیات یا س حدیث راغلی دی کنه دی راغلی دغه خبره به چې دینو ډیسکس کو او پلیز کایندلی چې دا زره دلته کې څه کوېشن بریک دمه نو آغاز او لګي ګوره او راځه په دې کومنت کې وای زه هر کومنت جواب ورکو چې کم یو کس صحیح کومنت کړي ما ولا جواب ورکړي کاغذ چې دینو سل ډیسکشن کړي ک کاپی پیسټ ایم کړي ما ولا جواب ورکړي ما ولا اپریشیشن ورکړي دا ولی بیکاز ته بسان دلته انوالو کې چې ته ځان نه انوالو کې کنه نو ترا لتا زما ویډیو ک ته تاسو پیجن د میرا جی دا بشارت ته او بس لیکچر ریکارډ کی او بس خبر ختم السلام علیکم نو بیا خو سه جوړ نه شو مین چیز دا چې ته از یو فیملی اوسېږي از ا فیملی څه چیز دی هغه از ا فیملی دا دی چې ته رالی ته دلته ډیسکشن وکې ما سره او ته زما په کار کې غلطۍ رو باسې نو دا به ډېره ښه خبره چې ته ان خلی ته ما ته یره جی دا تا خدا دلته دا شی بیان کړی دا خدا غلط دی دا خدا سے نه دا داسې دی انا به جنې نو ټاپک ما ځکه زه به خوشحالی کوم چې ته زما په کار کې غلطۍ رو باسې او ته لا چې دې استاد نشه دین ته دا هغه کار کې غلطی رو باسن تا ته بیا اولې کی چې استادان مونږ سره څنګه او تاسو سره چې دین څنګه ته دا هغه کار کې غلطی رو باسه چې تا ته زو ځال لري تا ته وین چې ته ما په کار کې غلطی رو باسن صحیح ده نو مال به مزر کی زه به تعالی ګډ درکو ٹھیک ده ګډ نه بلکې اکسلنت په در کمزه خو ته غلطی خو رو باسه کن ته کی نه دی کتاب ته وړه دې موبایل صحیح ده ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې لنګ کینسر ډیسکس کو السلام علیکم